Matteo Cociara era perché? Diri che sì, Cosa ma sei che adesso? dovuna Khabara giamani. ora. Khabara ora. C'è ta malang ra gala gala di o scarai che le gisande dani o ristali. Se tata da khpal zan sipat na kum tata pata shti yo khabaro kana insan che Dane dan wa ya kopi pesi da tane adom dane dane ta wala da se shkarai ki patakhar ke dane ni wali da se di war wali dalta malang hu la fukrazi agi udo warku au ya pesi warku او یا اوس د روټې ټیمې روټې ولا شرک ورکو را لامات نه کی آلا کا شرک را ما لا ته غار مات کو مانا نو پدا کم لیڈ دی شرک مات کو تو سر از گیپٹر نز ما دا کوتا کی خوبی میں زکا ٹامپریچر و خیجی کنا ډېرې کیسې ما پکار دا تی 15,000 خو دی پورا کڑی ودا تزان تا گیپٹر وے که اس میں چوک را و غوختو قسم دی دا دیم را منت سرمن و باسیو تبم تی تختی دلائی دو ما گولونا بم سره متبین ما والی سره ډېر چیلنج ملګ اوس په نه پد کڅوټ کې چیزونه بوزم بیا به جاړي ای زونه کافی بارانه کافی ولی هم ته ما ځان آرام شک دی را کنم بندی را لی دشان شک وعلیکم سلام ټول ډبل ټیپ کوای زر دا بیمه ټول نمتنم ټول سکرین وټه کوای زر بیمه د سکرین زور وتا غای وخت پیدا سکرین مانه بخنسن څنګه ټی زونه خلاص ای آه زر سکرین زور وتا دی بوتل تا وګوره دی بوتل دومره گیفتینګ څوک نه کوي صحیح گیفتینګ وتا کوي چې څوک د غای چانه شټه غای کالي صرف ډبل ټیپ تا وګوره د دغه نه خو زما دا ډبل ټیپ خره دا اوس وګورم کو تاسو تکا په لګیاري زه دا کار چا کوم گیفتر کړی دی رات رات دوه ګلونه ورته ولې شتریک د دې سړي قسم دی ما نه جنای لا شتریک بچ کړه او قسم دی 34 تا مې ولا رسول او دا مې وته واده کړه او مال قسم دی چې دلا نه ماتوم چې پرشمنټ مې دا باندې نه کړه چې کله به ماته دو گیستا به مې 3,000 کې به ماته دوم گیم به مې ته کاټ کو په 15,000 پرشمنټ وو اے کلک کلک یو بل ولې بس دا ډېر کیسې مې کوي یو ګفتر مې راغی کنه یو چانس ګفتر نه دی پر سر دی رااله دو ګلونو والا د سناستی دی ټول یره دو ګلونه کو درې ګلونه زما مینه وال دی اوس په خوشاله مله ټریپل دی ګایز ټریپل خطانه شپږ سو کسان است زړګا ټول سکرین وټه کا وای په سکرین وته درې زرا پورا کای چار د دې ټول مینه وال را ډیر کیسه مکه وای ګایز سلور ګلونه پورا کا سلور کسان ګلونه ولې سلور مله چیلنج را کړو تاسو په خبرې کړې زبس تاسو بدل د زنه ته نه خوش ما د خپل مرګري خدي قسم نه کډ ډبل زر کوي زر کوي بس کوړ ډبل کای ټریپل ها ټریپل د غریبانو سره هغه هغه دغه نشته دی غلی ول نشته زه خیر دی خیر دی الله به خیر کی ولا خو دا چل د تراولې ګوچ کنه دومره تکړه سړی مې به د تا گیفتینګ ونه کو ګایز دا وعلیکم السلام ټریپل بنه خراب سکرین وټه کا وای زړه ټول سکرین وټه کا وای یو یو ګول په دې ول ټول سکرین وټه کا وای زه ګلاله چیلنج کړه خان ګولالای نه ټیپر سر وا مې چیلنج کړل ګولالای ګولالای ته ګولالای ته ځان من ګولالای نه مم مګدا ډیر کیسه ګولالای نه مم بزاد کې دا ګولالای ټریپل دی خانو خان من خانو کا خان ټریپل کې پلی کوي ټریپل کې پلی کوي ګایز مو مینه شرما وې دی دی کډو ته دی خو مونږ په خان دی ټول ډبل ټیپ کوي ټول دا سټریک ولا الا دی خو سټریک هم لا جوړ کړی دا دی چې جوړ کړی را دې کم لی ونه را گیر کړو چې تا پښت تا ته څنګه سټریک پرې خو دو چې تا پښت سټریک جوړ کو ما ډیر ګمونه وغټل خو چې ته د غریب سړی نه به دې غټل نو صحیح سړی زخوا ستاخ کړ نه دی راغله استاد دا ګرمه پسې سونو کوم لري کې نه نه اوس چلو کې اجازه تین کې را ته ګوره کې تین کې ما پسې خنده وکړ خان رې زرا پورا کای یای و دې کته یا لکه پری دې ته څنګه را پیدا شو دومره وخت بعد درې زره پورا کړې درې زره تو چې چرته زم دښمنان مې مخ کې دا نو سټیک مې مات نشي تین کې پری دې چې سپیک ولا ماته سړګا درې زره او ته پورا کا غنی نه کټ کوم ته گیم زه په دوو په دریو لیډونو دې په شان دې سټریک چاله نه ماتوم دا دې سیاو ناشته دې گیفتینګ چالو ولا نه ورځي چې سټریک په څو ماتيږي او یای مکو اپری دې سره کاوا ما صبر وکا غنی ډبل کې پلی کا ډبل خو تیر شو کم ډبل یاري وان په ډبل راشي کنه ضروري خو نه دا چې دا ډبل تیر شو ګایز تاسو کنه بوکسر در سای بوکسر وته ور ولګو بی پکې ور پلی کا ګایز یاره چې الله در سره مل نبی رحمانه ک لخر در سره وی یک تنهای قسم دې جس سړی مار سړی را باندې سلام کوي راځي ایم فاین ایم فاین زه ګیم خارشم ځان امه ماړه دومره بدرنګ کار قسم دی لکه غوا چې مړه شي جبې بار روزي کینه د وای بچیا ډیر وکړت الا ام ای مینز مینز ته کوسري ای 38 لیول یا به تیر دی یار
इसको मैं बजाऊंगी, इसने मेरी बहुत बातें सुनाई, जा शे उर्दू तवा उख्तो दा गिफ्ट देर जालिम शे दे इस तजबगा खलक इस त पंजाबी तवाड़ी पुख्ता द पुश हेलो ओ थैंक यू मनना इसके पास उस लड़ घर शु دریز درا دی پورا کی دریز درا دریز درا کی چیو و تانیس کا می مولا کا پرشمن را بنے ہوگی گائز اس پہ میں مرغا بناؤں گی اور بچا ہے کیا بات ہے تیرے یار کیا اردو ہے استا نو خدا نے ایک بخت شیر دتا نو درشتل دم رزر زان ما پنجاب ہے کاوا صرف دتا دو درے گولوں نے را ویشتل دیر مخان دے شکیلا گرے پی جانے میں کنا پوزے گاٹا دا نو پوزے کمنا ز اوگا کارا مچ اوگی لا پی دا غوا مچ اوگا کارا دای یو نخ کلی دنگ سم ساٹا رہے دے خدین ایک بختی یار کتا دا چا خزا و... کتا دا چا خزا شوی والا سر پوزے بے غار کی مڑ اللہ فلا فلا نا شٹریک او دا چالو شو یار ما خو تاسو وعده کړی و شترک تینا بیا یم اسی وادی مکو غلط کارو وادی مکو اس سچا وادا کوم اوس دغه کار ده خراب اوس ګور چې زه څه کوم درې ټول کسان چې کم اس کم تاسو درې سو کسان نه چې سل کسان تاسو د زړه نه ډبل ټاپ کوي کنه زړه نه قسم د ډیر سخت ستړی مو ولا ټول ورځی کار مو کوم تیار سم تاسو هغه پم لګوم چې سړی ته ډبل ټاپ نه کیږي قسم د داسې ځان تی هغه چې مړه ز چی شي لا لای پر اعظم دوی سګړی صحیح خبره د زړه نه کسل کسان تاسو ډبل ټاپ کو کنه و تراس گایز ولا ټول اوراج استړای مزه کو کار کې ډوبم قسم دې ولنه چې ته ولا کنه زبې دل دل ته درولېګه معراج کې ډېر خرڅيږي کباړي بد خرڅيږي اب دل درولېګه مې اور سپیکل پکې لګېدلې دومره بد ته ټنګيږي وې ته تا نه چا خبره شمشتین سوا کېږي ته موږ لري سپیکل سره ولې کنجوسا ټریپل کې پلی کې زړګا ټریپل کې پلی کې ټریپل دې ټریپل یار ټریپل دوستانو کا دردانو میں ٹرپل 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 پلے کئی پلے کئی گوارے چھے درہ نو گٹھا لکھا نا خبہ نہیں وہ رے لڈ وارے ما کہو ہے کہ نا ٹرپل کی پلے کئی کہ نا یار سوال دا تا کو ما ٹرپل کی پلے کئی دا شے پی غرطین کئی تا پریشمنٹ پی غرطین کئی زر کوئی زر پلے کئی پلے کئی ٹرپل کی ٹرپل دی دا سنیشتا یو کس او والا دا اسو گو رہا یار لټ واړه فورن برې کای غټ گیفت پکې یو رولای دا او ثانک یو مننه د کشن واړه دا لډ هم نه مخکې شو بیا مننه نظر ګوستا سو مننه یار دومره ګوندونه مولونه خو پکې ولای ها کیم ګټل